مهمو خبرونو سرټکی په افغانستان کې د پانګونې د جلبولو په موخه د ترکی غونډه د دې غونډې په پریکړه لیک کې په افغانستان کې د بشري مرستو پر زیاتوالي او د پانګونې پر جلبولو ټینګار شوی دی. پر افغانستان د فشار زیاتولو په اړه د ګلبدین حکمتیار څرګندونې. حکمتیار وایي د اسلامي امارت پر ضد د نړۍ تبلیغات او فشارونه زیات شوي دي. برای تغییر در وضعیت وخیم حقوق بشر در افغانستان باید اقدام فوری کنیم. د مخابرات وزارت د بستونو لپاره د رقابتي ازموینې اخیستل. د مخابرات او معلوماتي ټکنالوژۍ وزارت د دریم او څلورم بست ازموینه تیر ورځ واخیسته. اسلامي امارت په عموم کې او د مخابرات وزارت خصوص دې ته ژمن دی چې کار اهلکار ته وسپاري. او د شمالي کوریا په اړه د امریکا په څرګندونو کې تضاد رامنځته شوی. سلامونه ستړي مشي وخت مو په خیر. اوس هم په وکړی بشپړ خبرونو تازه محمد وسیم ویسالیم. په ترکیه کې د افغانستان د خلکو د ملاتړ د بشري ټوډلنې تر سرلیک لاندې دوه ورځنۍ غونډه پای ته ورسېده. دا غونډه په افغانستان کې د اقتصادي فعالیتونو د پراختیا او د پانګونې د جلبولو په موخه جوړه شوې وه. د دې غونډې په وروستۍ اعلامیه کې د افغانستان خلکو ته د بشري مرستو پر زیاتوالي او په افغانستان کې د پانګونې په راجلبولو ټینګار شوی دی. په ورته وخت کې جان کربی په یو خبري کنفرانس کې ویلي چې امریکا اسلامي امارت په رسمیت نه دی پیژندلی. په ترکیه کې د افغانستان د خلکو د ملاتړ لپاره د بشر دوستانه ټولنې تر سرلیک لاندې دوه ورځنۍ غونډه پای ته ورسېده. دا غونډه په افغانستان کې د اقتصادي فعالیتونو د پراختیا او د پانګونې د جلبولو په موخه جوړه شوې وه. د دې غونډې په وروستۍ اعلامیه کې د افغانستان خلکو ته د بشري مرستو پر زیاتولو او په دغه هیواد کې د پانګونې پر جلبولو ټینګار شوی دی. پریکړه لیک پر بشري مرستو، پراختیایي همکاریو او افغانستان ته د پانګونې پر راجلبولو ټینګار شوی دی. اگر همی دولت او همی حاکمیت هم در حقیقت این همی ترکاره به منظور رسوندن کمک به مردم افغانستان و بهبود وضع اقتصادی افغانستان و بیرون رفت از مشکلات یا پایین کشیدن تو اندازه ای مشکلات که بخصوص دشواری هایی که در زمستان به وجود میاد تشویقش کنند. په ورته وخت کې د امریکا د ملي امنیت سلاکار د ستراتیژیکو اړیکو همغږي کوونکي جان کربی په یو خبري کنفرانس کې ویلي چې له افغانستان سره د امریکا د بشري مرستو دوام د سرپرست حکومت د رسمیت پیژندلو په معنا نه دی. موږ طالبان په رسمیت نه دي پیژندلي او تاسو په دې پوهیږئ چې بشري مرستې د افغانستان خلکو ته اسانتیاوې برابرول او مرسته کول دي او دا په مستقیم ډول د غیر دولتي موسسو له لارې خلکو ته رسیږي نه طالبانو ته. په همدې حال کې ښاغلي مجاهد وړمه ورځ د افغانستان د خلکو د ملاتړ د بشر دوستانه ټولنې په غونډه کې وویل چې د اسلامي امارت لپاره د دولتونو د مشروعیت په پرتله له ولسونو څخه د مشروعیت ترلاسه کول مهم دي. با مرور زمان امی تنشایی که بین از اینا موجود است آهسته آهسته ذوب میشه از بین میره و بالاخره اونا مجبور هستن ناچار هستن تا حکومت فعلی افغانستان را به رسمیت بشناسن و بر حکومت فعلی افغانستان است تا از فرصت های اطلاعی که امروز بر اینا میسر است استفاده عظمی بکنن تا ممالک بیرونی اینا را به رسمیت بشناسه و در داخل اینا پشتیبانی قاطع ملت افغانستان داشته باشند. په هیواد کې د وروستي سیاسي بدلون څخه څه باندې یو کال تیریږي. که څه هم د سیاسي تبادلې په برخه کې ښه والی راغلی خو د نړیوال مشروعیت ترلاسه کول لا هم یوه ننګونه ده.
په ملګرو ملتونو کې د افغانستان دایمي ماموریت مشر نصیر احمد فائق له شپږم ټولګي څخه پورته د نجونو د ښوونځیو د بیا پرانیستلو لپاره د دوامدارو هڅو خبر ورکوي. په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د دایمي ماموریت مشر په یو ټویټ کې په هیواد کې د نجونو د زده کړې د حق غوښتنه کړې. په ورته وخت کې د بشري حقونو یو شمېر فعالانو تېره ورځ د نجونو د ښوونځیو د پرانیستلو لپاره لاریون وکړ. اساسی بشری حقونو د ترلاسه کولو لپاره هڅو ته د دوام ژمنتیا. په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د دایمي ماموریت مشر نصیر احمد فائق د یو ټویټ په خپرولو سره په هیواد کې له شپږم ټولګي څخه پورته د نجونو د ښوونځیو د بیا پرانیستلو غوښتنه کړې ده. په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د دایمي ماموریت مشر په هیواد کې تر شپږم ټولګي پورې د نجونو د ښوونځیو د بیا پرانیستلو لپاره د خپلو هڅو د دوام ژمنه اعلان کړه او لیکلی دی چې اجازه ورکړئ چې افغان نجونې زده کړې وکړي. موږ خپلو هڅو ته دوام ورکوو او د نجونو د منځني ښوونځي د بیا پرانیستلو او په افغانستان کې د نجونو او هلکانو لپاره په ټولو کچو کې د مساوي او ښه کیفیت د زده کړې د تامین لپاره د غوښتنې بشپړ ملاتړ کوو. قرار به این باشه که یک جامعه از آموزش محروم باشه، ما جز یک جامعه جاهل، نادان، بیمار از لحاظ روانی و همچنان محروم از تمام روند توسعه و انکشاف چیزی بیشتر نمیداشته باشه. په ورته وخت کې تېره ورځ د بشري حقونو یو شمېر فعالانو په هیواد کې تر شپږم ټولګي پورې د نجونو د ښوونځیو د تړل کېدو په اعتراض کې لاریون وکړ. که چېرته دوی ریښتیا غواړي چې نن ورځ خپلو خلکو ته خدمات وړاندې کړي، نو د مکتبونو دروازې را خلاصې کړئ او همدا رقم که چېرته بایمري ټولنه بیا نیوکې کوي، زه فکر کوم د نیوکو په ځای باندې که چېرته دوی عملي ګامونه پورته کړي دا به یو ځای ونیسي. که څه هم په هیواد کې تر شپږم ټولګي پورې د نجونو د ښوونځیو له تړل کېدو څه باندې 400 ورځې تېرې شوې، خو د نجونو د ښوونځیو د بیا پرانیستلو کورنیو او نړیوالو هڅو بې پایلې نتیجې ورکړې دي. د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار وایي د اسلامي امارت پر ضد تبلیغات او نړیوال فشارونه زیات شوي دي. د حزب اسلامي مشر د جمعې د لمانځه په خطبه کې د ملګرو ملتونو د ځانګړي راپورټر نو موندنو ته په اشاره سره وویل چې په افغانستان کې د بشري حقونو د خراب وضعیت په اړه د دغه سازمان اندېښنه د اسلامي امارت پر ضد د تبلیغاتو دوام دی. ښاغلي حکمتیار بیا هم د دوهې غونډه ناکامه وبلله او ویې ویل چې د هېواد نه بد وضعیت د همدغو خبرو پایله ده. حکمتیار د افغانستان په اړه د ملګرو ملتونو د ځانګړي استازي موندنې رد کړې. د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار وایي د اسلامي امارت پر ضد تبلیغات او فشارونه زیات شوي دي. د حزب اسلامي مشر د جمعې د لمانځه په خطبه کې د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د ځانګړي استازي نو موندنو ته په اشاره سره په افغانستان کې د بشري حقونو د خراب وضعیت په اړه د دغه سازمان اندېښنه د اسلامي امارت پر ضد د تبلیغاتو دوام وباله. گزارشګر خاص آن ریچارد بینیت به حدی جلو رفته که از تمامی جهان میخواهد برای تغییر در وضعیت وخیم حقوق بشر در افغانستان باید اقدام فوری کنم. حکمتیار له هم په هیواد کې وروستي بریدونه او نسل وژنې د شل کاله مخکې د بریدونو دوام بولی. په ورته وخت کې ګلبدین حکمتیار د دوهې غونډه ناکامه بولی او زیاتوي چې د هیواد اوسنی بد وضعیت د همدغو خبرو پایله ده. مذاکرات دوحه و مایدی که به آن منتج شد کاملا ناکام، غیر عملی، خلاف واقعیت ها و نادرست بود و با وضعیت بد کنونی منتج شد. همی وضعیت را که امروز ما شاهدش هستیم، افغانا با آن روبروست، نتیجه مذاکرات ناکام دو هست. گلبدین حکمتیار له اسلامي امارت غوښتي چې په هیواد کې تعلیمي نظام او نصاب معیاري کړي. د مخابراتو معلوماتي ټکنالوژۍ وزارت سرپرست د دغه وزارت د بستونو د رقابتي ازموینې په لړ کې ټینګار کوي چې په دې بستونو کې با وړ او با استعداده کسان په دندو وګمارل شي. د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت سرپرست هم وایي چې پخوا ټاکنې د پیسو پر بنسټ کېدې او اوس مهال په هیواد کې اسلامي نظام حاکم دی. په ورته وخت کې د اداري اصلاحاتو ملکي خدمتونو ریاست مسؤلین د دولتي دندو د ازموینې د اخیستو په بهیر کې د روڼتیا په برخه کې د دغه ریاست د ژمنو خبره کوي.
د مخابراتو معلوماتي ټکنالوژي وزارت د بستونو لپاره د رقابتي ازموینې اخیستل. دوی د مخابراتو معلوماتي ټکنالوژي وزارت د دریم او څلورم بستونو لپاره سیالي ته راغلي دي. د مخابراتو معلوماتي ټکنالوژي سرپرست وزیر نجیب الله حقانی په اعلان شو بستونو کې د اهلیت پر بنسټ د کسانو د ګمارلو په اړه خبرې وکړې او زیاته کړه اسلامي امارت شفافیت ته ژمن دی. اسلامي امارت په عموم کې او د مخابراتو وزارت خصوص دې ته ژمن دی چې کار اهل کار ته وسپاري، او کار اهل کار ته سپارل د دې نه سوا بله لار نشته دی چې دلته یو پرسش وشي، یو تپوس وشي، یو د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت سرپرست خالد حرفی هم وایي چې په هیواد کې د اسلامي نظام تر حاکمیت لاندې په پیسو ګمارنه نه کیږي. هغه وختونه لاړل چې د قومیت په اساس پولو و پیسو و سفارش استخدام می شدن، آن وقت خلاص است. د اسلامي حکومت ده، زمان ستاسو شریک نظام دی، او په شریک ودا نظام با مونږ تاسو مخ په وړاندې بوزو. خو د اداري اصلاحاتو او ملکي خدمتونو ریاست مسؤلین وایي چې دغه ریاست د دولتي بستونو لپاره د ازموینې د اخیستلو په پروسه کې شفافیت ته ژمن دی. دا هم تاسې مطمئن یاست، هم ثانیا موږ اطمینان درکوو چې له تاسې سره به درغلي نه کیږي. د تاسې امتحانات به شفاف او پاک وي. د مخابراتو معلوماتي ټکنالوژۍ وزارت د بستونو په دې ازموینه کې څه باندې 800 کسانو برخه اخیستې وه، خو اتیا درېیم او څلورم بستونه اعلان ته وړاندې شوي دي. د تخار ولایت د امیر اختیار ریاست په دغه ولایت کې په خوارځواکۍ اخته ماشومانو ته د خوراکي توکو د ویشلو درې ورځنی کمپاین پیل کړ. د دې ادارې مسؤلین وایي چې د دغه کمپاین له لارې به 350,000 ماشومانو ته په کور دننه غذایي مواد وویشل شي. په ورته وخت کې هغه کورنۍ چې ماشومان یې له خوارځواکۍ سره مخ دي وایي چې د دوی د ماشومانو د خوارځواکۍ د زیاتوالي یو لامل بېوزلي ده. کل ناروغ ماشومان سره د تغذیه په برخه کې مرسته د تخار ولایت د امیر اختیار ریاست سره په همغږۍ د روغتیا سکتور ملاتړو بنسټونو په دغه ولایت کې په خوارځواکۍ اخته ماشومانو ته د خوراکي توکو د ویش کمپاین تر راتلونکو درې ورځو پورې پیل کړ. اینا کمپاین سی روز است، سی روز ادامه دارد که در حدود 350,000 طفل از این مواد مغذی اخذ میکنند. د ترسره شوي سروې پر بنسټ په دغه ولایت کې 350,000 هغه ماشومان چې د خوارځواکۍ له ګواښ سره مخ دي له غذایي موادو څخه برخمن شي. سوی تغذیه یک مشکل حاد در تمام افغانستان است، خصوصا دولت تخار قسمی که وضعیت اقتصادی کشور مشکلات خود داره، از خاطر خانواده اما غذای کافی خود را تامین کرده نمیتونند. بنابراین شبکه انکشافی باختر به همکاری دفتر محترم یونیسف برای حدودی بیشتر از 350,000 طفل که دولت تخار است توسط 520 پسته صحی مواد امروز توزیعش آغاز کرده توسط کمپاین. از آنجایی که آمار و ارقام نشان میدهد آمار سوی تغذی یا اطفال مبتلا به سوی تغذی ما در ماه در حال افزایش است، به این اساس دفتر محترم یونیسف و شبکه انکشافی باختر تصمیم به این گرفت که یک پروژه ما داشته باشیم در برعلاوه که در سطح مراکز سیه در سطح پستای سیه هم ما باید عمل بکنیم. هغه کورنۍ چې د دغو تقویتي موادو د ترلاسه کولو په موخه یو روغتیایي مرکز ته راغلي وایي فقر او بیکاري د دوی د خپلو ماشومانو د خوارځواکۍ اصلي لاملونه دي. خوشحال هستیم لیکن همی از رئیس سیاحت عمر خوشمندیم که در این باره قومی مردم بسیار مردم فقیر است. تقریبا در این قریه 1000 خانه زندگی میکنه، آب سی نداره. یک تا حالی را هیچ از طرف سیادامه هیچ همکاری به این مردم صورت نگرفته. دو خودر سوی تغذی به خاطر که طفلایی که زیر 6 ماه هستند سوی تغذی نشوند، زیادتر سوی تغذی افزایش پیدا کرده و میتونن استفاده کنن که تو که از سوی تغذی نجات پیدا کنن. بابات خدا هستیم که
یکی از پدرها یا اولیای شعبه توی تغذیه هستیم. دو طفل ما توی تغذیه است به خاطر کمبود مواد مندال و ویتامین ها توی تغذیه شده نتوانستیم ایره همه چیز ما برآورده کنیم. د تخار ولایت د امیر اختیار ریاست د معلوماتو له مخې اوس مهال د دغه ولایت په 14 ولسوالیو کې په خوارزواکۍ اخته ماشومانو ته د خوراکي توکو د ویش لپاره 1560 مرکزونه جوړ شوي دي. اوس هم ورزو بهرنیو خبرونو ته. د شمالي کوریا له پرله پسې توغندیزو ازموینو وروسته د شمالي کوریا د اټومي پروګرام په اړه د دغه هیواد د پالیسي په اړه د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د لوړ پوړو چارواکو څرګندونې له تناقض سره مخ دي، سره له دې چې د ارشاد د پولیسو په توقیف مرکز کې د مهسا امینې له وژل کېدو څه باندې څلوېښت ورځې تېرې شوې، خو د ایران په بېلابېلو ښارونو کې د هیواد په کچه پراخ لاریونونه دوام لري او هندي رسنیو راپور ورکړی چې د هیواد دفاع وزیر ویلي چې د هند حکومت هوډ لري چې د پاکستان تر کنټرول لاندې کشمیر کې د خپلې خاورې ځینې برخې بیرته ونیسي. نورحال په دې ویډیو بسته کې. د شمالي کوریا له پرله پسې توغندیزو ازموینو وروسته د شمالي کوریا د اټومي پروګرام په اړه د دغه هیواد د پالیسۍ په اړه د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د لوړ پوړو چارواکو څرګندونې له تناقض سره مخ دي. د امریکا د بهرنیو چارو مرستیال وزیر ویلي چې امریکا د شمالي کوریا د اټومي وسلو د کنټرول پر سر خبرو ته چمتو ده، خو د امریکا د بهرنیو چارو د وزارت ویان ویلي چې د شمالي کوریا د اټومي پروګرام په اړه د هغه هیواد پالیسي نه ده بدله شوې. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویاند ویلي د امریکا تګلاره دا ده چې شمالي کوریا په بشپړه توګه له اټومي وسلو پاکه کړي. هغه وویل چې امریکا د ډیپلوماټیکې لارې تعقیبولو ته ژمنه ده او چمتو ده چې د شمالي کوریا له مشر سره پرته له کوم قید او شرطه وویني. هغه له شمالي کوریا وغوښتل چې په جدي او باثباته ډیپلوماسۍ کې ښکیل شي. په همدې حال کې شمالي کوریا پرون د دغه هیواد په جنوبي اوبو کې د منځني واټن دوه نور توغندي وتوغول. د توغندیو ازموینې او د پیونګیانګ د اټومي پروګرام پراختیا هغه مسله ده چې د امریکا په ګډون ډیر هیوادونه اندېښمن کړي دي. که څه هم د ارشاد پولیسو توقیف مرکز کې د مهسا امینې له وژل کېدو څه باندې څلوېښت ورځې تېرې شوې، خو د ایران په بېلابېلو ښارونو کې د هیواد په کچه پراخ لاریونونه دوام لري. د محصلینو دغه مشهورې مظاهرې او غونډې اوس هم په واټونو او پوهنتونونو کې ترسره کیږي او مظاهرچیان د حکومت ضد سختو شعارونو په ورکولو سره د اسلامي جمهوریت له چارواکو سره خپل مخالفت او غوسه څرګندوي. له پرله پسې لاریونونو سره سره بیا هم ایراني چارواکي د لاریون کوونکو د غوښتنو په اړه د نرمښت او تسلیمېدو نښې نه ښیي. د ایران د استخباراتو سپای پاسداران په یوه ګډه اعلامیه کې د لویدیځو هیوادونو پر ضد د اعتراضونو ریښه او په امریکا کې د سیایې د مخکینی پلان پایله وبلله. دغه راز پرون په زاهدان ښار کې د جمعې د لمانځه وروسته مظاهرچیان د امنیتي ځواکونو له تاوتریخوالي سره مخامخ شول او په سیستان او بلوچستان کې غونډې په شخړو واوښتې. تیره ورځ په هیواد کې دننه او بهر هم د اسلامي جمهوریت پر ضد د مظاهرچیانو د غوښتنې او ملاتړ لپاره لاریونونه روان دي. په ایران کې د انټرنیټ ګډوډي دوام لري او کارکوونکي د پیغام رسولو او ټولنیزو شبکو ته د لاسرسي لپاره له ډیری محدودیتونو سره مخ دي. د بخښنې نړیوال سازمان ویلي چې د تیرو څو ورځو په مظاهرو کې تر 15 زیات اعتراض کوونکي وژل شوي دي. هندي رسنیو راپور ورکړی چې د دغه هیواد د دفاع وزیر ویلي چې د هند حکومت هوډ لري چې د پاکستان تر ولکې لاندې کشمیر کې د خپلې خاورې ځینې برخې بیرته واخلي. د هند د دفاع وزیر راجنات سنگ ویلي هند به د 1994 کال د پریکړه لیک پر بنسټ د پاکستان ټولو کډوالو ځمکې او کورونه بیرته واخلي. خاغلی سنگ وویل چې د دې پریکړه لیک پر بنسټ به د کشمیر د ګلګیت او بالتستان هغه برخې چې د هند د خاورې برخه ده خو د پاکستان تر ادارې لاندې دي بیرته دغه هیواد ته وسپارل شي. د 1994 کال د مارچ په 22مه د هند پارلمان په متفقه توګه یو پریکړه لیک صادر کړ چې پر اساس پاکستان باید د کشمیر یوه برخه تر خپل غیر قانوني اشغال لاندې راولي. د پاکستان حکومت په رسمي ډول په دې اړه غبرګون نه دی ښودلی. هند او پاکستان د کشمیر د لانجې پر سر درې ځلې پوځي نښتې کړي دي.
اوس هم ورزو سپورتی خبرونو ته. د میدان وردګو د فوټبال غوره لیګ سیالۍ د پامیر فوټبال لوبډلې په بریا سره پای ته ورسېدې. دغه سیالۍ چې د نهو ټیمونو په شتون سره سب موده مخکې د دغه ولایت د فوټبال په لوبغالي کې پیل شوې وې پای ته ورسېدې. له بلې خوا په بلخ کې د کیک بوکسینګ ټاکنیزې سیالۍ پیل شوې. دغه سیالۍ د سباندې څلوېښتو ورزشکارانو په ګډون د یوې ورځې لپاره ترسره شوې. همداراز به په خوست کې د جمناستیک سیالیو او د کرکټ د شلوریز نړیوال جام سیالیو د تعقیب پاړه هم واوري. د میدان وردګو د فوټبال غوره لیګ سیالۍ د پامیر فوټبال لوبډلې په بریا سره پای ته ورسېدې. دغه سیالۍ چې د دغه ولایت د فوټبال په لوبغالي کې د نهه ټیمونو ترمنځ پیل شوې وې په پای کې د پامیر فوټبال ټیم په بریا سره پای ته ورسېدې. د دې سیالیو په پای لوبه کې د پامیر او استقلال فوټبال ټیمونو لوبه وکړه چې په پایله کې د پامیر فوټبال لوبډلې وکولی شول چې د 2-5 په پایلې سره د استقلال فوټبال لوبډلې ته ماتې ورکړي او د دې سیالیو اتلولي خپله کړي. له بلې خوا د بامیانو د فوټبال غوره لیګ سیالۍ د ذوالفقار د فوټبال د ټیم په اتلولۍ سره پای ته ورسېدې. د دغو سیالیو په پای لوبه کې د ذوالفقار فوټبال لوبډلې وکولی شول چې د 2-0 په پایلې سره د عقابانو مرکزي فوټبال لوبډلې ته ماتې ورکړي او د دغو سیالیو اتلولي خپله کړي. په بلخ کې د کیک بوکس انتخابي سیالۍ پیل شوې. دغه سیالۍ د هیواد د بدني روزنې او ورزش په لوبغالي کې د یوې ورځې لپاره د ټول ولایت له څلوېښتو څخه د زیاتو ورزشکارانو په ګډون په لاره واچول شوې. د دغو سیالیو له پیلولو څخه موخه د دغه ولایت د کیک بوکس منتخبې لوبډلې ته د غوره څیرو پیژندنه ده. په خوست کې د جمناستیک سیالۍ د خوست د جمناستیک لوبډلې په اتلولۍ سره پای ته ورسېدې. دغه سیالۍ د خوست او پکتیا د دوو ولایتونو د شپږ دېرش جمناستیکانو په شتون په دریو برخو او د خوست ولایت د فزیکي روزنې په لوبغالي کې پیل شوې وې چې په پای کې د خوست د جمناستیک لوبډلې په اتلولۍ سره پای ته ورسېدې. د دې سیالیو د تنظیم مسؤلین وایي چې د دغو سیالیو له پایلولو یې موخه د دغو ولایتونو د ورزشکارانو ترمنځ د ورزش وده ده. د نیوزیلند کرکټ ملي لوبډلې د شلوریز کرکټ نړیوال جام سیالیو په دوام کې د سریلانکا کرکټ ملي لوبډلې ته په 15 منډو ماتې ورکړه او په دې لوبو کې 2 ترلاسه کړې. په دې لوبه کې د نیوزیلند کرکټ لوبډلې د توپ وهنې برخه کې لومړی میدان ته راووتل او په 6 کې سریلانکا ته د 128 منډو هدف وټاکه. خو د سریلانکا کرکټ ملي لوبډلې ورکړل شوی هدف ترلاسه نه کړ او دغه لوبه یې دغې لوبډلې ته وبایلله. دغه سیالۍ په 2 کې د 12 لوبډلو په شتون سره د استرالیا په کوربهتوب ترسره کیږي. درنو لیدونکو مهم او روسي خبرونه همدومره او له پاملرنې مو مننه. تر بیا ښه وخت.